السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو کوربا سلیم الله خان. د جذبې او ارادې یو نوی اپیسود سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې پروګرام کې زموږ سره هغه ځوانان میلمانه وي چې هغوی ډیر په کم وخت کې یو مقام حاصل کړی وي، او د دغه مقام حاصلولو لپاره د ډیر زیاتو وسایلو او د وخت ضرورت وي، خو دوی ډیر په کم وخت کې همدغه مقام ته رسیدلی وي. په دې سلسله کې زموږ سره نن په پروګرام کې سلیم جان صاحب موجود دی. د دوی سره به مونږ تعارف کوو او د دوی نه پوښتنې کوو. جی سلیم جان صاحب، که تاسو خپل تعارف مونږ ته وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه اول زه د پیغام ټی وی او دغه ټیم شکریا ادا کوم چې زما سره د مارکه یو مارکه وکړه. زما نوم سلیم جان دی او ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج کې زه پروفیسر د انګلیش لیکچرر یم. سلیم جان صاحب، که تاسو د خپل ابتدایي تعلیم حواله سره مونږ ته ذکر وکړئ. ابتدایي تعلیم خو د ډېر مشکلاتو کې ما تعلیم حاصل کړی دی، ځکه د فیملی سپورټ هم داسې نه و، او ډېر غټ عمر کې په پرایمري سکول کې سبق شروع کړی و، خو شوق او مینه به ډېره زیاته وه د تعلیم سره، او د هغې په نتیجه کې په کلي کې په پرایمري سکول کې ما سبق ووې، د قرآن ترجمه به وکړه، سنه څه حفظ به وکړو، او بیا دلته په غټ ښار کې دلته کې په مختلفو مساجدو کې په مختلف کورونو کې په سختۍ سره به خپل تعلیم حاصل کړی دی، او میټرک نه بعد به پوسټ ګریجویټ کالج دلته به بیا فیسی کلی دا بی اے بی کلی دا. نو تعلیمی سلسله کې ما سیلف هیلپ بیسز ما ټول کار کلی دی، مطلب خرچه بندوبست ما داسې کاوه چې ټویشنز د لسم نه تقریبا ما ټویشنې پڑھاول شروع کلی وی، ارکان ته ټویشنز پڑھاول، بیا پبلک سکولونو کې به کلاسونه اخیستل، د هغې سره سره به هایر ایجوکیشن هم جاری ساتو، ایم اے انګلش په پرایویټ وکړو، د ایم اے انګلش نه به مخکې الیکټیو انګلش او الیکټیو عربک په پوزیشن په یونیورسٹی کې واغستو، مطلب په خپل سیلف هیلپ بیسز باندې ما تعلیم چې دغه سرته رسولی دی، او دا د خلکو لپاره یو د موټیویشن او د انسپریشن یو ذریعہ هم ګرځي، کوم خلک چې په خپل ځان باندې اعتماد کوي او کوشش کوي او په کم وسایلو سره او په کم وخت کې خپل منزلي مقصود ته ځان رسول غواړي، دا غي د لپاره زه یو مجسم نمونه هم یم. سلیم جان صاحب، تاسو ذکر هم کو چې معاشي دغه لیول څه چې کوم دی د ایجوکیشن لپاره دا ډېر ضروري وي چې انسان مضبوط وي یا دغه فیملی ډېره مضبوطه وي، نو د دې حواله څخه تاسو موږ ته لږ تفصیلي ذکر وکړئ چې ستاسو فیملی چې کوم ده د هغوی څومره سپورټ ستاسو سو فاینانشلی او مختلف نور داسې په دغه کې ستاسو هغوی څومره سپورټ کړی دی، که دا لږ تاسو موږ ته ډیټیل څه وایي. زما فیملی بیکګراؤنډ داسې دی چې هغه مطلب تعلیم یافته فیملی نه ده، زمونږ اصل کې بنیادی کار د کارپینټری چې ده، ترکانډي چې ورته ویلی شي، دا زمونږ خاندانی کسب دی. نو په صرف غټ ډېر غټ خاندان د ایکسټینډډ فیملی ده، په دې کې واحد زیمه چې هغه ما تعلیم حاصل کړی دی، او ټیک د پاکټ منی به موږ ته ملاوېدله، خو نور داسې ذهني طور باندې خلک نه جوړ چیرې هی وي ایکسپینسز آف ایجوکیشن هغې سپورټ کړي وي. نو زه زیات ما دغسې ټویشنز پڑھاو کړي دي، په مساجدو کې اوسېدلی ما، خو سختي به تیرې کړي دي، او په دې طریقه باندې به هایر ایجوکیشن چې دی هغه ایجوکیشن حاصل کړی دی، او په زندګۍ کې به یو مقصد ته خپل ځان رسولی دی. تاسو سلیم جان صاحب ذکر وکړو چې ایف ایس سی ما د ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج نه وکړله، د دې نه بیا مخکې چې کوم تعلیم وو ستاسو د بی اے ذکر وکړو یا ماسټر لیول، دا تعلیم تاسو څنګه حاصل کړی دی؟ د یونیورسٹی ته تللی یا پرایویټ تاسو خپل دغه جاری ساتلی دی؟ کړی دی حوالے سره تاسو لږ. نو بی اے د پوسټ ګریجویټ کالج خار نه، چونکه ما بی اے پولیټیکل ساینس کې وکړو، بی اے الیکټیو انګلش وکړو، بی اے الیکټیو عربک وکړله، او د دې سره سره چونکه زه شادی شیدوم وبې او دومره خرچي ایکسپینسز ما اویلیبل نو، نو ما بس مړه وتړل، او په خپله به ایم اے انګلش ډېر زیات ټف مضمون دی، چا چې کله هغه ته پته ده، ډېر زیات ناولز دي، ډرامز دي، پویټری ده، ډېر زیات بکس هغه دا ګایډنس هم ډېر زیات ضرورت دی. په وخت باجوړ کې یو کس نیمو چې هغه به سلسله ګایډنس ما کاو، خو صحیح ګایډنس ما ته اویلیبل نو، خو د الله فضل دی هغه ماسټر ایجوکیشن چې دی هغه ما پرایویټ وکړو. د دې سره سره په دې مینځ کې به د خپل د خرچې دغه لپاره پبلک سکولونو کې چې دی ما ټیچنګ کاو،
مختلف سکولز کې به ټیچنګ کاو ټیوشنز به پڑھاو لینگویج سنټر به چلاو په دې طریقه باندې به خپل پاکټ منی او خپل سپورټ بیس چې دغه جوړ کړي وو. ماسټر سره تاسو ذکر وکړو چې موږ په انګلیش کې ماسټر کړی دی، د دې نه علاوه ستاسو اوس چې کوم دی تعلیمي دغه څومره کنټینیو ساتلی دی، نور د دې نه علاوه تاسو څه کړي دي یا مخکې ستاسو صحیح را دي د دې حواله سره؟ د دې سره سره موږ پروفیشنل ایجوکیشن څومره دی، سی ای ټی وته وایي، بی ایډ، ایم ایډ، داسې ایم اے اسلامیات او وفاق المدارس شهادت العالیه پورې دینی کتابونه مدرسې چې څومره دی، نظام درسي نظامی دی، د ټولو کې ما ایساغ استیدا د ټولو ویلی دي او خپل کوشش به جاری ساتلی دي. او دا هم یو ډیر سبق آموز خبره ده چې پبلک سرویس کمیشن کې کله ټیسټ وشو د انګلیش لپاره، یو ځل ما زون ټاپ کو او په دویم ځل چې هغه په صوبه کې په پبلک سرویس کمیشن کې ما پوزیشن واغستو. اگر چې ما پرایویټ ایم انګلیش کړو، خدای الله فضل او هغه مهنت او دا دغه چې ما پوزیشن په ټیسټ کې واغستو او بیا الله پاک زه د انګلیش لیکچرر پروفیسر پوسټ باندې سلیکشن وشو، د دغه نوې مخې په هډ ماسټر پوسټ باندې وشو، کور مې ته لاړم. تقریبا ودن ټو منتس زما دا دغه وشو. فیډرل پبلک سرویس کمیشن انګلیش او اسلامیت دواړه کوالیفای کړل، هغې راپسې د انټرویو دغه راولېږه لیټر. نو دا د الله پاک طرف نه یو رحم و او زما کوم کوشونه وو په من طلبه په قد وجه ده چې څوک څومره محنت وکړي، الله پاک دغه سماره او بدله په دنیا کې ورکوي، په آخرت کې هم ورکوي. د ما په خپلو سترګو ولیدله چې په سلف هیلپ بیسز باندې ما ایجوکیشن حاصل کړی وو او الله پاک راته ښه دا یو بهترینه چې پرافیټک پروفیشن دی، یو پیغمبري پیشه ده، دا الله پاک ماته راکړه. رجوان صاحب، تاسو ذکر د پوزیشن وکړو، کوم چې ستاسو د تعلیمي کیریئر دی، په دې کې تاسو کوم دغه چې کوم دي کلاسونه چې په هغه کې تاسو پوزیشن اخیستی دی یا ستاسو ښه مارکس راغلي دي، د دې حواله سره موږ زموږ مینهوالو ته؟ سبجیکټس کې هو انګلیش شو، عربک لینگویج شو، پولیټیکل ساینس شو. په دې ځونو کې زما د وخت نه بینټ آف مایند دی تمایل وو. او بیا دا انټرسټنګ خبره ده، زه په فسټ ایئر کې وم او د اردو میډیم د سکول نه راغلی وم. او ما به چې دی سپیچز په کالج کې هم په انګریزي کې کول او د دې سره سره به په انګلیش ډیلی اخبارونو کې کالمز هم لیټرز مختلف موضوعات باندې به لیټرز هم په انګلیش اخبارونو کې لیکل. همدان صاحب، تاسو ذکر وکړو د کالم لیکلو او داسې مختلف نورې سرګرمیانې کوم چې زموږ د ایجوکیشن د دغه نه آؤټسایډ باندې وي، د دې حوالې سم تاسو تقریری دغه وکړو، څومره پورې تاسو په دې کې برخې اخیستې دي او په هغې کې تاسو څه پوزیشنز اخیستې دي، که د دې حوالې سره تاسو موږ ته لږ ډیټیل؟ نو کو کریکولر اکټیویټیز څومره دي، هغه پولیټیکل دي، نن پولیټیکل دي، سوشل دي، ادبي دي، په دې ټولو اکټیویټیز کې د سکول د وختونه ما حصہ اخیستې ده، سپیچز به کلی دي او په کالج کې په مختلف دغو کې په دې لحاظ سره اکټیو پاتې شوی ما. بل سلیمان صاحب، دا پښتنه زما هم ذهن ته راځي، تاسو د دینی تعلیم دغه سره ذکر وکړو، نو کله دې حوالے سره ته وایي چې تاسو د دې دنیایي تعلیم سره سره خپل دینی تعلیم هم سزا پورې جاری ساتلی دی، که دې تفصیلات؟ بالکل، زما د وخت نه بینټ آف مایند ماشاء الله ریلیجیس مائنډڈ او د عربک لینگویج چې کوم وسیع زبان دی، فصیح بلیغ زبان دی، نو ما کې ماشاء الله زه یو داسې درجې ته اوس رسېدلی یم چې هغه کنټراسټیو لینگوسټکس ورته وایي، کمپیریټیو فیلالوجي ورته ویلی شي، تقابلی لسانیات ورته ویلی شي. نو د عربک لینگویج سره به مخکې نه مینا، د قرآن ترجمې، نو دغه سلسله کې ماشاء الله کوم علوم دي، درسي نظامی کې صرف نحو ده، اصول دي، فقه څومره څیزونه دي، په دې اکثرو کې ما د بکس ویلی دي. او انشاءالله فیوچر کې زما دا یو اراده هم ده چې زه د قرآن کوم زبان دی، عربک لینگویج په داسې انداز کې ټیچ کوم چې هغه ماډرن انداز کې، هغه د عربک ترو انګلیش ترو چې دی، زه کوم نوجوان نسل دی، جدید تعلیم یافته نسل دی، هغې ته په ښایسته انداز سره، په جدید انداز سره عربک لینگویج چې دی هغه ټیچ کوم. نو د مدرسو سره زما د وخت نه رابطه ده، د مدرسو علما کرام خواته زما د هغې نه استفاده کوم. سر که دا راته هم وایي، تاسو د دینی تعلیم هم دغه وکړو، دا ځان له یو وسیع دغه دی او ډېره زیاته سټڈی غواړي، بل طرف ته که د دنیایي تعلیم دی نو دا هم د سټڈی نه بغیر نه کیږي، بیا دا دواړه کنټینیو ساتل او د هغې دپاره سټڈی څومره هارډ ورک تاسو کړی دی دپاره؟ نو زما ماشاءالله قدرتي طور باندې زه محنتی ما، زما سحر وختي چې زه پاسېږم د جمع تکبیر الله سره د کوټوالي لمونځ کوم،
نو زما خپل یو ټایم ټیبل دی پاکه ما ته سیاحی ستا سمرا د حدیثو بوکس دی دینی لٹریچر دی اغا سنټیکس نحو او ته وو سرپ دی دینی کوم کتب دی د باقاعده زما سره خله لایبرری ده نو دا ټول سزونه چي دی د سره ز جاری ساتم هم د کالج چکم تیاری ده د انګلیش سبجیکټ پڑھاو مده غید پارسمه تیاری ده اغه هم کومه نو زه هارد ورک ورکم په خپل باندې سخت مهنت کوم بس خ د لیټ اپوري د شپیم خ سړی کوم وختیم سړی کوم او دا ارڅ چې د الله په مدد سره مینیج کوم. سر څنګه چې تاسو په دنیایي تعلیم کې تاسو بر شاګردان یې تاسو لیکچرر یې ډېر سټوډنټان بس تاسو سره په دینی لیول باندې تاسو څوک شاګردان پاتې شوی دی هغه درس او تدریس هم تاسو کوي کنه صرف بس دلته تاسو چې کوم د کالج دغه دی هم د دې پورې محدود دی؟ نو کو هغه ان فارمل انداز کې کو مسجد کې درس قرآن کله درس حدیث کله په مختلفو طریقو باندې نو دغه کو او ان شاء الله سکالیزما باقاعده نیت دی چې ان شاء الله په عربک لینگویج ټیچینګ چي دی جدید تعلیم یافته چکم تعلیم یافته کسانی اغي ته دغی په محاوره کې دغی په انداز په جدید انداز سره په خو ملټی میډیا کې ذریعہ باندې د چارټس په ذریعہ باندې په خسته انداز سره په اسانه طریقه سره عربک لینگویج ټیچینګ ته نیت دی ان شاء الله الله دې توفیق راک ان شاء الله. جی ګرانو کتونکو زمونږ پروگرام روان دی تاسو د سلیم جان صاحب خبرې اورئ زمونږ پروگرام به مخ په وړاندې روان وي خو اخلو یو وړه شانتي د مور د مینه رستو بیا راځو. په پروگرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو زمونږ سره میلمانه سي دا غوینه به نورې پوښتنې هم کو سنیم جان صاحب تاسو راته دا ذکر وکړئ د فاټ حوالې سره چې ډېر زیات مشکلات دي په تعلیمي ګراوند باندې په دې کې زیاتر زمونږ چې کوم طلبه دي سټوډنټان دي هغوی د هغه معاشي د کمزوریانو د وجې نه هغوی ډېر وروسته پاتې شي د دې څو وجوهات کې دي شي کډاره ته مو وايي ځکه چې دا غویغه فیملی سپورټ هغه شان نه وي په دې باندې لګمو ته ځکه نو فاټا کې ماشاالله ډېر زړه ټیلنٹ دی او سه حالات انسرجنسی کاونټ انسرجنسی حالات داسې پیدا شو چې فارغی کې سایکالوجیکلی نفسیاتي لحاظ سره زموږ ډېر الکان چې دی خراب شو اغي مطلب دار چې 160 شو په غټه پیمانه د کورون نه وتل ناغه ډیسپلیس شو دا غي د تعلیم چې کوم سلسله واغه منقطع شوله اغي د خپل وخت خپل ځان د پاره د سبب ایګه د روټي غم شروع کو نو ډېر زیات نوجوان جینیس نوجوانان زمونږ چې دی اغه په دغه لحاظ سره هم د پی ټی ایس ډی د پوسټ ټراما سټریس ډیس اډر د مختلفو نفسیاتي مصیبتونو نتیر شو او تعلیم چې دی اغه پرې خودو دویم چې کوم الکان مو تعلیم حاصلې دا غي د پاره ډېر دروازې بند دي لول نه خدا غټه خبره ده چې فاټه کې لکه غټ غټ کالجونه به په هغه کې بس سٹاپ پوره نه وي کلاسز چې دی هغه اوور کراوډډ کلاسز دي او څنګه چې په کې پی کې کې الکانو ته سہولیات اویلیبل دي هغه سہولیات الکان تل ته اویلیبل نه دي نو دا یو غټه مسله ده چې په هر کالج کې سٹاپ چې دی هغه کم دي سہولیات الکان ته اویلیبل نه دي دوی به زمونږ ینګ جنریشن چې دی هغه زمونږ تعلیمي شهر هډیره په تیزی سره روانه ده او ډېر خو کافی تعلیم دی خو جینیس الکان دي یو مسله مونږ ته مخامخ دا واغه ایجوکیټډ ان امپلایمنت چې زمونږ تعلیم یافته لکان چې هغه بے روزګار دي او دا غي بنیادی ته کوم کوشش شته هغه هم دا چې زمونږ د کی پی کی شرط مرجنګ وشي نو د دې په نتیجه کې به مونږ ته د جاب اپورتونټیز چې دي او د نوکری مواقع به چې هغه مونږ ته میلاو شي نو دا یو خنډ کدا چرته الله پاک درې کو زمونږ د کی پی کی مرجنګ وشو نو دلته به نوکری نه الکان ته میلاو شي بل یو غټ ضرورت دلته زده محسومه چې هیومن ریسورس ډیولپمنټ چې وتوي اچ آر ډی انساني وسایل کې ترقی موږ له الله پاک نو جوان نسل لا کړی دی پاغي کې صلاحیتونه دي هډ ان هارت کوالټیز ارس په کې شته خو دا غي د پاره تربیتی سنټرز نشته اغي ته سکل ډیولپمنټ سنټرز نشته زمونږ د نږدې افغانستان دی د دې مارکیټ هم را لنور خلکو قبضه کو نو کم از کم زمونږ په دې فاټا بیل کې په دې کې سکل سنټر وې نو الکان به ایکستریمیزم طرف ته نه تله نور طرف ته الکان نه تله ځکه چې کله سړی جاب لیسی نوکری نه هغه خامخا ایکستریمیزم طرف ته ځي نور مسائل د نفسیتی مسائل هغه ته پیش راځي د معاشره یو سوشل کریمینل ته به جوړ دی شي نو د دې لپاره دا ضروری ده چې حکومت په ایمرجنسی گراوندز باندې په فاټا پر بیلډ کې دلتا سکل ډیولپمنٹ سنټرز جوړ کی
او په غټه پیمانه باندې الکان ته چې دی هغه سمال انډسټریز دلته جوړ شي، انډسټریل زونز قائم شي، چې الکان تعلیم کوم الکانو تعلیم حاصل کړی دی هغې سکل ډیولپمنټ هم وشي او دلته د ملک او د قوم د ترقۍ یو ذریعه جوړ شي. بل سره مونږ د ټیلنټ حوالې څه وګورو، فاټه چې کوم سټوډنټس دي دا ډېر ټیلنټډ دي، اکثر که مونږ په دې بورډز یا یونیورسټي لیول باندې وګورو ډېر ښه پوزیشن راځي، خو دا ده چې بیا مغه ذهني د ټینشن ښکاري معاشي لحاظ سره، دغه سنو حقیقت دی که دا مسئلې چېرته همواري شي او دغه شي نو بیا به دوی ته یو اوپنلی دغه میلاو شي ډېر ښه پوزیشن به راځي. بل سر یو سوال زما ذهن له راځي، تاسو چونکه د دې سره ریلیټډ یي د ایجوکیشن ډپارټمنټ سره، د ډېر وخت نه په چې څومره جابس دي په دې باندې یو بین دی او زموږ چې کوم سټوډنټان دي فارغ شوي دي ماسټر او هغوی ډیګرانی کړي ایم پیل مختلف دغه هغوی کړي دي، خو د هغې باوجود هم چې کوم دی نو اوریج شو هغوی ته جاب نه میلاویږي، د دې حوالې سره چې څومره پورې زموږ ویکینسی نه په پینډینګ دي او د دې لپاره حل لپاره به څه طریقې کار کول غواړي که د دې اصل کې بنیادي مسله دغه ده که نه چې زموږ کوم بجټ الوکیشن کېږي سپرانته سپران تھرو بے فاٹا سیکریٹریٹ او بے داسې ډایریکٹرز تا نو موږ ته ډېر محدود لکه هغه دغه دی، د دې وجه معنی په سکولونو په کالجونو کې زمنګ سټاف کم دی او الکان چې دغه ډېر زیات تعلیم پروفیشنل ایجوکیشن او کو ډیگری هولډرز د دنیا دی او هغه ته د نوکرین مواقع نه ملاوي، حالانکه په سیټل ایریا کې په ډیسټریکټس کې په درې ما سلورما میاشت باندې د این ټی ایس ټیسټ باقاعده اناؤنسمنٹ کیږي چې راشه تاسو څومره الکان هغه ټیسټ ورکوي او نوکرین حاصل کوي، خو دلته د ډېر کلون نه مطلب دا دی چې زموږ په پرایمری داسې حالات دی چې زموږ داسې پرایمری شته لغړی ایریا یو پرایمری دی چې 1500 الکان په هغې کې سبق وایي او دوه ټیچر ځي، دې ته موږ ایس ٹی آر او سټوډنټ ټیچر ریشیو، سټوډنټ ټیچر ریشیو چې دا په ټول پاکستان کې زیاته چې دا په فاټا کې ده چې دلته ټیچرس کم دي او سټوډنټس چې دي هغه زیات دي، د دې وجه نه کلاسز اوور کراؤډډ دي او کوالټی ټیچنګ چې دی هغه از امپاسبل کېدی شي چې ته د الک هوم ورک او کلاس ورک او د هغه سایکولوژیکل ایموشنل گروتھ فزیکل گروتھ هر قسم سیزون باندې یو هولیسټک اپروچ ته وکې او د الک په هر صفات باندې ته نظر وساتې دا ناممکنه ده، دا زموږ په کالجونو کې په سکولونو کې اوور کراؤډډ کلاسز دي او ډېر زیات مسائل دي، هغه کوالټی ټیچنګ چې دی او کوالټی لرننګ چې دی د هغې انوایرمنٹ اویلیبل نه دی. بالکل جی، زمونږ کو حکومتي لیول باندې وګورو هم دا غوي زیات فوکس په ایجوکیشن باندې دی چې په ایجوکیشن کې تر څو پورې مونږه امپروومنٹ نه کړې نو مونږه یو ښه مقام ته نشو رسیدې، بیا هم دغه شان کمزوریانې ما ګورنمنٹ پوسټ گریجویټ کالج خبره کزو کوم نو دلته ما په کلاس کې زما په خیال چې 300 پورې اباو یو کلاس ما اورېدلې دي چې په دې کې سټوډنټس شوین د دې وجه نه د دې سټوډنټانو هغه مایوسي پیدا شي ځکه چې یو خو فاینانشلي هغوی ته مسئلې، بیا که هغوی دې ته هم سوچ وکړي چې که زه تعلیم وکړم نو بیا به هم زما سره هغه مواقع نه ملاویږي، نو د دې لپاره به ستاسو سره څه تجویز وي چې په کومه طریقه باندې د دوی دغه وشي چې دا کوم ویکینسی نه دي چې دا هم دغه شي په دې کې اضافه هم وشي او دا کوم بیروزګاره زموږ چې سټوډنټان دي دوی فارغ شوي دي چې دوی ته یو ښه مواقع ملي. د دې لپاره زما هم دغه تجویز دی چې لومړنی پلان چې دی هغه مرجنګ دی چې د کی پی کی اس زموږ مرجنګ وشي او بیا یو مارشل پلان چې دی جاب اپورچونیټیز مواقع څنګه چې په سټل ایریا کې څنګه ریشي ده په هغه نسبت سره زموږ الکان ته دغه ورکړل شي جاب اپورچونیټیز ورکړل شي او دوی ته نوکرانې ورکړل شي، دلته سکل سنټر سکل ډیولپمنټ سنټرز جوړ شي او په هغې کې الکان چې دی په خپل سیلف هیلپ بیسز باندې مخکې لاړ شي، ټول خلکو ته ګوره ګورنمنټ چې هغه نوکرانې نشي ورکولی، زموږ ایجوکیشن چې دی هغه دا چاینیز شي دي ټولې دنیا ته مطلب سیزونه فراهم کوي ماس پروډیوسرز دي نو دې ټولو ته حکومت جاب اپورچونیټیز نه دي ورکړي بلکې هغې ته سکل ډیولپمنټ سنټر دی هیومن ریسورس ډیولپمنټ دی ایچ آر ڈی ده، د هغې په نتیجه کې د هغې هر کس چې دی هغه د دې قابل دی چې خپل معاشي ضروریات هم پوره کړي د ملک په ترقۍ کې هم مدد وکړي، نو داسې محنت کول پکار دي چې زموږ خلک دلته وتره جاب اپورچونیټیز خو شته دی نه سکل ډیولپمنټ شته دی نو غریب ځي دغه کراچۍ ته ځي مختلف ځای ته مزدوری نه کوي هلته محنت کوي نو په دغه طریقه باندې بیا تعلیم یافته تعلیم یافته کسان چې دی هغې مطلب دا یو سیلف اسټیم او د خپل عزت د وقار او د خلاف لږ هم ګڼي نو هغې نه نفسیتي مسایل ورته پیدا شي ځکه یو طرف ته په کور کې ورته خلک وي د هغه په ده باندې ډیپینډنټي چې دی ولا څه وګټي، بل طرف ته د تعلیم کلی دی نوکری ته نه ملاویږي، نو د احساس کمتری او د سایکولوژیکل کمپلیکسز نه انفیریارټی کمپلیکسز نه سفر شي، نو ډېر زیات الکان چې زموږ چې دي مونږ یینو
هغه نفسیتی مشکلات فراخته دي دی وجنه چغه ته جاب اپورتونټیز نه ملاويږي او بلکې یو ایکسپلوژن دی یو امپلوژن دی دا یو زمونږ معاشره سوشل امپلوژن تر روان ده کمرجنګ زمونږ نشي او زمونږ نوجوانان ته نوکرۍ نه او ملاو نشي نو دا به ډیره خطره ده دا لکان په ډیره زیاته خطره ده چې دا به د نفسیتی مسایلو سره دغه شي ډس انچانټمنټ وته چویل شي د ریاست نه به نور بدګمان او بدزنه شي خپه به شي نو دا خلک چې دی بے سوشل کریمینل ته جوړ شي سوسائٹی کې ډیسټیبلایزیشن پیدا کیږي ریاست کې ډیسټیبلایزیشن پیدا کیږي نو دا ضروری ده چې د زمونږ ینګ جنریشن چې کم دی چې ډېر په بومنګ پاپولیشن دی د فاټا دوی ته نوکرۍ هم ورکړلی شي د ته سکل ډیولپمنټ سنټرز هم کولاو شي او دوی ته مواقع ورکړلی شي تعلیم سره سره دی چې کوم ټیکنیکل لغه دی هنرمند جوړ شي او هغه چې کوم دی نو هغه معاشي دغه لپاره بیا دوی استعمالوي بل سر زه یو سوال زما ذهن کې راځي تاسو د انګلیش ډیپارټمنټ چې کوم دی نو لار خپل کړی ده دې سایډ ته څنګه رالی ځکه چې مونږ اکثر سټوډنټان ګورو نو هغوی زمونږ د انګلیش نه لږ سایډ کوي او دې طرف ته نه یې مایل هغه شان لږ مشکل یې ګڼي که څه وجه کېدی شي نو دا هو قدرتي د ماهرین هم دا وایي چې د انسانانو ذهن تقسیم شوی دی یو ته وایي رایټ برین یوزرز یو ته وایي لیفټ برین یوزرز نو رائټ برین یوزر چې دی خی تر ته دماغ چې کم خلک استعمالوي دا خلک لیټریچر ته سوشل ساينسز ته ډیر زیات میلان لري او لیفټ برین یوزر چې کم دی د چپ طرف دماغ چې کم خلک استعمالوي دا زیات سټیټیسټیکل ساينسز ته فزیکل ساينسز ته دې طرف ته مایلي نو زما قدرتي میلان چې دی هغه لینګویج ته دی انګریزي سره زما د وخت نه اگر چې میډیم اردو میډیم سکول کې ما دا کاو او د الله فضل له فرست ایئر او په دې لیول کې زما رائټنګ سپیکنګ سکل په سکول په لیول کې وخت به قدرتي طور دې ته رجحان او مهنت به وکاو سر ایز ا ټیچر تاسو چې دلته کوم سبجیکټ پڑھاوي یا اوورال دلته څومره مسائل دي تاسو بیا چې کوم دلته سټوډنټس دي دوی ته څومره مسلې دي کدی باندې تاسو موږ ته لګ واضح دغه باندې خبرې وکړي نو سو پر د انګلیش ټیچینګ تعلق دی نو اکثر مونږه دلته ځان ډیر زیات خپه شانی شو زیات الکان چې دی اغا ساينس سبجیکټ شری اغي ته ډیر زیات توجه ورکړي او کوشش دا کوي چې فزیکس کیمستري بایولوژي ته زیات توجه ورکړي د دې وجه نه دا اغي رائټینګ سکل نه خپل اپلیکیشن زم نشي لیکلی سپیکینګ سکل اکثر الکانو کمزورې سکلز ډیولپمنټ دا اغي ونی شي ځکه ساينس سبجیکټ ډیر زیات اغي زور کوي او دا نتیجه ده چې د ملکن یونیورسيټي دا چې کوم ریزلټ 2013 کې راغلی دی په 20,000 کسانو کې 13,000 کسان په انګریزي کې فیل شوی نو دا یو بنیادی وجه ده او بل اصل کې زمنګ د انګلیش ټیچینګ چې دی هغه طریقه کار صحیح نه دی ماهرین وای چې ماشوم لاول لیسننګ کوي بیا یو وخت راشي کال یو نیم کال بعد هغه سپیکینګ شروع کی بیا سکول تکینی ریډینګ راشي بیا رائټینګ راشي زمنګ ډیر خلک دی په سعودي کې اوسېږي کی پښتانه دي اغی د عربی صرف نه ونه د ویلی بلاغت او فصاحت ایدای سین دی ټچ کینی لیکن اغی خو خستا عربک سپیکرز دی او خپل کمیونیکیشن چره اغب کې کوي زمونږ ډیر خلک د انګلند او یورپ ته تللی دي او اغی سکول کالج نه دی لیدلې خو اغب انګریزي کې خلک ایکسپریشن کوي او خپل کمیونیکیشن شي کوله نو ماهرین وچ بنیادی وجه دا ده چې زمونږ دلته په پاکستان کې د انګلیش لینګویج ټیچ غلط دی لیسننګ سکل بالکل نه استعمالیږي ریډینګ سکل رائټینګ سکل لسننګ سکل دا سيزونه بالکل توجه نه دي د تمنګ جی ټی ایم او ګرامر ترانسلیشن میتھډ بس د الفاظو معنی کوا او مفهومي بیانوا د الفاظو د جملې ترجمه کوا د دې په ځمانه زمنګ ماستر وکي په انګلیش کې وکي په نور ساينسي سبجیکټس کې ماستر ډیګري وکي لیکن خپل اپلیکیشن لیکلو مسله وته خپل اظهار ما په ضمیر مسله وته د دې بنیادی وجه دارا چې زمنګ انګلیش لینګویج ټیچینګ چې دا هغه ډېر ډیفیکټیو دی کم ټیچر دی بس هغه د بوک نه لګیا ای دغه هغه د سټوډنټان په ځان یو بوج غونتی غنی بیا چې کالج لیول شي بیا ګرامر دی او دا هغه نو حقیقت ته چې هغه لینګویج هغه ته مکملو نشي انالک سپیکینګ انوایرنمنت ماحول ته ملاو نشي کنه چې هغه سپیکینګ انوایرنمنت ته ملاو شي بل کم ټیچر چې انګریزي پڑھاوي هر یو لینګویج عربک لینګویج هر لینګویج په کار د چاپ کې خپل معنی ګډ سپیکر دی ګډ لیسنری ګډ ریډری پخپله پکې هغه ایکسپرټي چې ټیچر چې هغه پخپله معنی ایکسپریشن نشي کولای په ټارګټډ لینګویج اف د سټوډنټ کې نو دا کې دی نشي چې سټوډنټ هم د هغه لینګویج نظام سره داسې لکان شته ماشاءالله په دې فاټا کې چې هغه د انګریزي د لینګویج شعرا دي هغه شعرونه باقاعده لیکي باقاعده نو ډېر قابل لکان شته
خو اکثریت دا چې دی دا غي بنت اپ مایند چې دا غا دغه طرف ته دی چې فزکس کیمستری بایولوژي کمپیوټر ساينس ساينس سبجیکټس ته ډېر زیات توجه ورکوي. انګلیش سبجیکټس چې دی انګلیش شو اردو شو اسلامیات شو دې سبجیکټس ته ډېر کم توجه ورکوي. بل سر تاسو چونکې اسلامي سټډیم تاسو شته دی په دې بل سایډ باندې کوم ګورو دنیایي چې کوم دی هم لغه دی د دې دوانو منځ کې لګ لریواله منګینو جداواله منګینو ستاسو په دې کې سکردار کې دی شي ک د دې په یو کولو کې خلکو ذهن کلیر کول په دې مسله باندې چې دا دوانو ضروری دي د انسان د دا ډېر خسته سوال دی او په دې باندې زه مختلف ملګرو سره په دې باندې ډیسکشن هم کوم چې د اسلام چې کومه نظریه د تعلیم باره کې هغه ون نصاب ایجوکیشن ده وحدت علم ده وحدت تعلیم ده دا تقسیم چې دی دا انګریز شکل راغې نو دا هغې دا تقسیم وکړو دا دنیایي تعلیم دی او دا دغه تعلیم دی. ساینس څه ته وایي؟ د الله پاک چې کوم تکوینی نظام دی د الله پاک چې کوم فزیکل لا جوړه کړې ده د دې نه دغه راایستل او د دې کې تحقیق کول ریسرچ کول د دې نه سوزونه جوړول نو دا هم د زما د رب کائنات دی د بل چا نه دی. افلا تفکرونه په خلق سماوات ولر د قران ټول د تعقل او د تفکر او د تدبر د آیاتونه تقریبا 1000 آیاتونه چي دي دا په قران عظیم شان کې د سټڈی اف نیچر سره تعلق لري چې تاسو نیچر سټڈی کوي او قران او حدیث چي دي دا د ته امر الهي وای د ته حکم تشریعي وای دا ډایرکټ د پیغمبر پترو باندې ریویل نالج دیتا وای یو د الله یک الله کا کام هه چې هغه سره تعلق ساينس لري زمکه آسمان په مې ستوري ونی بوټي دا د الله پاک کریشن دی د الله پاک کام دی یو د الله پاک کلام دی چې هغه ته قران وي یو د الله خبرې دي یو د الله کار دی. نو ساينس د الله پاک د کار سره ډیسکش تعلق لري د هغه تشریح کوي د هغه وضاحت کوي او هغه ته ساينټیست ویل شي او دغه چې دی د قران زمو شان چې دی او حدیث چې دی دا د الله پاک خبرې دي. نو دا دواړه سيزونه چې دي د مینس کې هیڅ منافات نشته هیڅ کنټراډکشن نشته دی او دا دواړه نشدې دي. تقی عثمان یو عالم دغه د دې یو خستر دغه ورکړي چې حسن لذاتی هیده یو حسن لذاتی هیده او حسن لغیر هیده یعنی دواړه چې دي لازم او ملزوم دي دواړه یو سیس دي. او بلکې علم اقبال خودمو پورې وای چې د مسلم ساينټیست کوالټی دا ده چې دا د اپاک پزریمانی خالق کائنات ترسي مسلم ساينټیست او په کافر ساينټیست کې په فرق دی چې مسلم ساينټیست د سټڈی اف نیچر او د الله پاک سيزونه سټڈی کوي نو کریئیټر ته به ترسي او کافر ساينټیست چې د اپاک میکوم هه بس هغه په کریچر کې او په مخلوق کې لاس شي کریئیټر ته ونه رسیږي. نو د سلسله کې زما دا یو غټ کوشش دی چې د کالج سټوډنټس او د جدید ایجوکیشن والا کم خلک دي هغه د مدرسې د سټوډنټس په دی په مینس کې یو زه یو فرق محسوسومه یو ګیپ محسوسومه. نو د دواړو سره زه دا ډیسکشن کوم اکثر او د دې مینس کې دا کم ګیپ دی دا د برش کولو او د دې د ختمولو زه یو کردار ادا کولو نیت بم دی او کوم هم ان شاء الله شرف په دې باندې پوه شي او چې کله زموږ په قران او حدیث والا علم په من کې وو نو په ساينس او ټیکنالوژي کې موږ مخ یو یورپ والا چې په خره سورلیم نه پیژاندل یورپ والا چې کله دوی په تیرو کې په ډاک ایج کې وو نو په هغه وخت کې زموږ په ساينس او ټیکنالوژي کې ډیر مخ یو او دغه هغه دور وو چې په شری علوم کې موږ په دغه وخت کې مخ یو. نو لہذا قران عظیم شان او حدیث چې دی هغه موږ ته د دې دغه راکړي چې تاسو د کائنات نقشې کې فکر وکړئ سوچ وکړئ او د دې نه تاسو خپل مسائل خپل ژوندۍ چې د آرام ده جوړ کړئ. نو اس دغه کې موږ نینو او ان شاء الله اوس زمونږ علما کرام هغه هم داسې دي چې په ساينس او په ساينس باندې نظری په ساينس پیږي په جدید په انګلیش هم پویږي په جدید علوم باندې پویږي او د دې سره سره په قران او حدیث باندې پیږي. نو دې ته وحدت علم ویلې شي او دا د اسلام فلسفه ده چې موږ وحدت علم طرف ته لاړ شو. سر ایز اے ٹیچر تاسو دلته ڈیوٹی کوئی سومره تاسو ته چې دلته کم ٹیچرز دی دوی ته سومره مشکلات دي؟ نو مشکلات خو دا به وو چې جدید چې کم ټیکنالوژیکل ویز ان مینز دی گیجټس دی چې نن سبا ملټی میډیا دا جدید مطلب وسایل دي نو دا پکار ده چې دغه سيزونه موږ ته فراهم کړی شي ډیجیټل لایبرری مطلب سومره چې نن کمپیوټر اسسټډ ایجوکیشن دا ور دی چې دغه سيزونه موږ ته اویلیبل شي. بل سټاپ چې سومه کمې دي په فاټا کې خصوصا دلته د سټاپ ډیر زیات کمې په سټوډنټ ټیچر ریشیو چې هغه ډیره زیاته ده په هغه باندې کوالټي ټیچنګ مخکې ما څنګه ویل نه کیږي. نو لہذا دا مسایل چې دي هغه موږ ته چې دی دا مسایل ختم کړی شي
او دلته الکانو ته سہولیات ورکړی شي. دلته زمونږ چې دی الکان کم تعلیم حاصلی هغې ته جاب اپورچونیټیز هم فراهم کړی شي. دا خبره مخکې ما وکړه، دا ډېره زیاته ضروري خبره ده چې په دې سره زمونږ الکان د سایکولوژیکل مسایلو نه سفر کیږي او هغې د ملک او د اسلام او د ملت لپاره یو ښه کردار ادا کړي. سر گفتگو خو ډېر ښکلی ده او ډېر بهترین باندې روانه وه، خو چونکې زمونږ وخت ختمېدو والا دی نو په اخره کې که تاسو څه پیغام ورکول غواړئ؟ به زما پیغام خو دا دی چې انشاءالله مونږ ینګ جنریشن چې دی د هغې باندې توجه فوکس کړو، خصوصا اخلاقي تربیت. نن سبا چونکې د میډیا دور دی او دنیا یو ګلوبل ویلیج جوړ شوی دی او یو کلچرل امپیریالیزم ته وایي چې یاره یو مطلب دا چې یو تهذیبي یلغار دور دی، نو په دې وخت کې یو طرف ته مونږ ته جدید میډیا جدید څیزونه هم استعمالول دي، خو د دې سره سره د دې چې کوم نقصانونه دي د هغې نه خپل ینګ جنریشن هغه کې ټیچر هم کردار ادا کړي، په هغه کې والدین هم کردار ادا کړي چې زمونږ ینګ جنریشن چې دی اخلاقي صحت هم ورسره وي، جسمانی صحت او دماغی صحت او اخلاقی صحت په دې ټولو باندې مونږ فوکس کړو. او سټوډنټس زما خصوصي دا دغه ده چې هغې خپل لایف چې دی یو ویل ډیفاین ټایم ټیبل مطابق زندگی تیروي او خپل محنت کوي او د دې سره سره دینی لحاظ سره روحاني غذا چې ده ډېر خلک مونږ وینو چې هغه دنیایي طرف ته ډېر زیات دغی خو روحاني غذا ورته نه ملاویږي. او انسان جسم د دواړو څیزونو نه جوړ لی، یو طرف ته جسمانی غذا ده خو بل طرف ته روحاني غذا هم ضرورت دی. نو د دې دواړو بیلنس چې کوم خلک ساتي چې سپیریچوئل فوډ هم اخلي، نو د دې سره سره هغې ته ذهني سکون آرام خوشحالي ډېره زیاتی په نسبت هغه کسانو چې هغه یو طرف ته مایلي. نو زما دا میسج دی ټولو ته چې دینی قرآن او د حدیث سټډي هم د دې سره سره سړی وکړي، د ساینس او ټیکنالوژي فیلډ کې مخکې تګ دی او د دې سره روحاني غذا هم حاصلول دي. جی ګرانو کتونکو، تاسو د لیکچرر سالم جان صاحب خوږې خبرې واورېدې. د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره کوي اجازت. د الله په امان.